د زدکړې او د عزت په سلسله کې تاسو موږ ټول را جمع شوي یو. نو خدای پاک به ستاسو دا راتلل او زمونږ دا انشاءالله په عبادت قبلوي او خدای پاک ته یې قبول کړي. رو زمونږ عالمان چې د یو سورت ترجمه بیانوي نو د هغې مخکې سورت سره مناسبت جوړ ربط تعلق رابطه بیانوي. دا ضروری ده او که نه نه ضروري ده. دې متعلق په خپله علماو کې درې رې ده خو خیر چې تړون یې بیان شي نو ښه ده، ځکه قرآن شریف په دې ترتیب نه دی نازل شوی، دا په کوم ترتیب چې زموږ مخکې پروت دی. قرآن شریف دویش کاله او دوه میاشتې او دویش ورځو کې نازل شوی، دولس کاله او پنځه میاشتې او دیارلس ورځې دا په مکه مکرمه کې نازل شو. یو نوی سورت ده. لومړي آیاتونه چې نازل شو مکه مکرمه کې، اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، هغه په دیرشمه پاره کې لیکلی شوی دی. بیا په مکه مکرمه کې چې آخري آیاتونه نازل شو، ما ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون، سورة مطففین دام په دیرشمه پاره کې لیکلی شوی دی. بیا د دواړو جهانو سردار چې مدینې منورې ته راغی، نو لومړۍ سورت چې نازل شو سورت بخار، دا د قرآن شریف دا الحمد نه پس اول سورت. بیا مسلسل نه کار او نه میاشت او نه ورځې قرآن شریف نازل شو، درې سورتونه پکې نازل شو. نو آخري آیات واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، دا آیات نازل شو دا په درېمه پاره کې. نو دا ترتیب زموږ ښکلی پیغمبر ورکړی دی، له صحابه باندې ولیکل چې کوم سورت په نازل شو او کوم آیات په نازل شو. نو صحابه کرامو کې یو دوه څلوېښتو پورې لیکونکي صحابه کرام ورته بیاوي دا سورت فلانکي ځای کې ولیکې، دا د فلانکي نه مخکې، دا د فلانکي نه وروسته. نو دا په دې شکل چې زموږ مخکې پروت دی آخري کې قل هو ده او بیا یې سورت فلق دی او الناس، په دې ترتیب نه دی نازل شوی، دا ترتیب د دواړو جهانو سردار ورکړی دی. نو اوس یو سوال وي د خلکو په ذهن کې چې قل هو ولې دلته لیکلی شوی دی تبت یدا ابی لهب نه پس، راس خو خدای ته معلوم او دا هغه ښکلی پیغمبر ده چې په هغې نازل کړی دی. خو د دواړو منځ کې جوړ او مناسبت څه دی؟ هلکه دا دغه دی ولې خبرې کېږي؟ یار نو کینه دې د دیګ په انتظار دی، دیګ مسله با حضرت خیټه چې ده موږ د نوی درګه کړی د خیټې غم هم کېږي، لږ صبر وکړه. نو دا قل هو د تبت یدا ابی لهب نه پس لیکلی خیال ورته کوی، ځکه موږ پښتانه اکثر زمون پښتانه دا سورت وایي په دغه کې مانځه کې. نو دا قل هو د تبت یدا ابی لهب نه پس لیکلی شوی ده په قرآن شریف کې، دا راس پکې څه دی؟ راز باندې خو خدای ښه پوهېږي او د هغه ښکلی رسول، خو موږ د استادانو نه داسې اورېدلی دی چې په تبت یدا ابی لهب کې د یو کافر ذکر دی ابو لهب، چې زموږ د ښکلی پیغمبر په دې امت کې تر قیامته پورې د یو سړي دومره سپکه نه ده شوې لکه د دې سرکوزي. خدای پاک وایي د ابو لهب لاسونه دې مات شي او مات شو او دې هلاک شو. دې اعمالو دولت او هغو ورته هېڅ فایده ورنه کړه، او ښځه م سپېره شوه او د دواړو آخرت د ډمبر رارکېد. نو سوال دا دی
تاسي مور اخر ذكر قرآن شريف دا تر خيامتا قول هدايت ته شد ابو لحب دمرا سخص کرشوه ده چه خده وی حلال تشي ابو لحب لا سنة دي مات سي خجه سپیرش و دي سپیرش و او آخرت ده دمبر لرگی ده نو چه ده ابو لحب که سچکو سبا دی کنه دریگی پا پر کی ڈاکی پولی کسی چلو دا سوال ہے نو قل ہو کی دا غی جواب را ہے سوال دا چیر ابو لحب تا گورو نو آغا دا نصب تا اعتبار دیر وی سڑے ہو زکا زمون دا کل پی غمبر ترد میرانے حاشمی دے قرشی دے عربی دے کہ ملک نور و ملک مکہ مکرمہ دے خواہ کل خواہ چاہیے کہ بیت اللہ شرک کہ جب ایدن و جب عربی جب آنا دی وقت کہ دریز آرہ و شپک سوا او سلو ایک جبی دی پا دنیا کی در طول جبن عربی اچھا تا جب آرہ در دی یا مستقل بحث دے نو جبی اچھا تا دا نسب الوی دے خاریه خپل ده او مالدار تاجر خدای وی ما اغنان و مال و ما کسب او سب مکه مکرمه که یو غر ده کال تلاره داغه غر نم ده ده ابو لحب غر تول غر داغه پا نم یادوی که رنگ ته گوره رنگی تک سور سپینو چه تیاره که بناستو دا مخ پیدا سه تک سورو لکه سروت که چه دنگیته سریخ کاری پتیاره که نو رنگی خکوله نصبی اوچت کلی مزیدار جبه ده طول و جبه نغوار دا چل پا کیسو چه خوده پا کتم را سخت و عرفاغ یاد کرده او آغا کلمات ابا تر قیامت پوری ویدی کی گی قرآن شریف سیو ظلم نو چه نغر خبر پا جهان که او شرم دنیا و آخرت ادبار سپیر شنو چه دا چل پا کیسو نو دا دی سوال جواب پا قل ہو که ذکر و دی خیال کوئی رو جواب که دا وی چه دا پاگا طریقه خده و نپیجن چه کم طریقه دا خده دا پیجن دو دا دا خده و نمانا دا خده صفتونه نمانا دی مسلمان نشو دبار جهان و سردار دشمن شو نو زمان استاد پارا دا ہے دا ایب تیرون گر خیال کا ہے کہ سری دیر بے مال داری وچ خدے نمانی رسول نمانی دا خدے صفتون نمانی دن نمانی نا دا خدے پنی دیس نمانی کہ پا مال دارے سو خلاصے دے خواب ابو لحب بخلاصے ہو کہ سری زمان تا دیر بے میاں سے بوئی اخونزادہ سے بوئی باچا سے بوئی دلوی نصب خواہن دے خدای د شریعت تابعدار نه نو دای د خدای په نزیس نه دی که په نصب خلاصې دی نو ابو لحب به خلاص شو که سړی په جبه فخر کوي چې پښتون ستړي شي او لویه جغه یې د پښتو په سر یې خو دی خدای نه مانی رسول نه مانی دین پورې ټوکې کوي شریعت پورې ټوکې کوي ویاره دا د مولیانو خبرې دي څوک د جنت نه راغلي دي او څوک د دوزخ نه وی لگیا بھائی چھر تیزر کی دانا را دی چھتا دی جن نفس یا بل جن را روان دی نو چھر چھا دا خیدانی قسم دی دا گنگت نسپک تی دا دا خزل دا سوٹی چھ اوڑی سوڑی تا او مردکی تی جوڑ کی کپا جبا سو خلاسی دی خوابو لحب بخلاس چھو گئی نو پختو خدا کارا بی خدا رسول پا خشتا رنگ خلاسے دین و ابو لحب بخلاس شے ہوئے ذکر رنگی تک سر و ابو لحب مانا دل ابو خاون دا مخی تک سرخ کارے دلک دل ابو پشن نو دخدے پنیس زمون دا دین دا قیدارا چی دخدے پنیس پخکول اخیدہ پخکول عمل او پخکول اخلاق و خلاسے دل نا پا نصب خلاسے دلشتا نا پا جب خلاسے دلشتا نا پا رنگ خلاسے دلشتا نہ پا غرون اخلاص دلشتا نہ پا ملک تو وہ پا ڈیڈر اخلاص دلشتا
دا خدای پا دربار کی داسن لیڈری پسی خدای پاک لیڈر سکے کلا تو لیڈران ناجم شی دا خدای پا بادشاہ کی سفر خرا ہستش نو دا ہدایت تے بڑ نو دے قل ہو کے دا غا بایان دے چی دا ابو لحب زکس پیرشو چی دے دا خدای نباغی و دا خدای منکر دا خدای پنیس قسم دے آگا غریب مسلمان چی دا سڑک پا غارا ناس تی او مولی خرسائی او دا جوار وگی روطی او خرسائی دا دا آگا خان بابانا پسن چند دو چند تے چی دی خپل موز کئی او حلال روزی زان لگا تی او غلق دا خرمس کو پشان پا اجرک ناس تی نور تا موز یادی نور تا روجہ یادی پا خدای پور خان دی جماعت پور خان دی مولا پور خان دی دادا وگو دا غریب داتے پزر چند دو چند اگا بسی نو دا ہدایت تے گوارے خیال کا خدای پاکوی دا سے کلی صورتی رو لے چی دا ابو لحب و گمرائے اسباب را لبکے او زمان دا پارا ہدایت شو قرآن شریف پہ ختم شوے دا درستی صورتو نا دا دے دا معنا پورا کی دل نو پا دی صورت کی او درے خبر و تخیال لارے خل ہو کی اول خود دے تحت لفظ معنا دا او تمایان پا کمشی چی ابو لحب گمرا شوے دیر دیر اکوٹی صورت کے خدای دا اسلام بنیادی فرق کئی دا نور و مذہبونو نا چی اسلام پس جدا دے دا نور و مذہبونو در این دی وقت دا طول مسلمانانو دا مشکلاتو یا حل بکی دی وقت کی مسلمانان پا غم اختا دی دا اول خرم بے خما دا دی معنی سدا خدای پاک وی قل اوه پیغمبر هو اغزار چی دا چا پا بارک دوی دانا تا پوسو نکی سی یهودیانو سی مشرکانو دا دوار جهانو سردار تا وی صرف لنا ربک دا خپل خدای بیان خمون تاو کا ستا خدای سوک تی دی مار خلق خدای ترا بالی نتا سی خکل جواب را غی پک قل اوه پیغمبر هو دا کم ذات پا بارک چی تاسو تا پوسو نکوی اگا یو حقیقت تی اللہ نمی اللہ رہے اگا یو باو ندے اگا یو انرجی ندے اگا یو الیکسانک ندے اگا نا حو حو دے او نا مادر نا فطرت یو حقیقت تی نمی اللہ رہے اگا و پا نمون و پا صفتو نا پیجنے نوستا دا دا اقل دا علم دا پوی رسائی دا غزات پو نشکل نو هو خدای یو حقیقت تی اللہ چی نمی اللہ رے دا غصفت اول دا رے احد اغایاو دے دا قل سنا پارا وی قل تو ویا دید خدای پا خبی خوزمون عالمان وی چی قل کی دو خبرو تا اشارہ وی اول دارا چی او اهم مضمون را روان ده بادشاہ چی او حکم جاری کئی حکومت چی او آدینس جاری کئی نو دا غید پارا دا محکن اعلانات کی گی پر ایڈو کی پر ٹیلی ویژن کی پا اخبار کی پی پپلان کی مخواہ یو آدینس جاری کی گی دا قل دا غید پارا یو تنبیر گوری خیال کا ہے متوجیش وکی رہے تو اے پیغمبر دیتا دا دا محکن یو اعلان دے زکا ہم خبر را روان دا دا خدای دا ذات اور دا خدای دا صفات و دا پیجندون بلوی خبر اسی دا اسلام بنیادی خبر را نو قل دا غید پارا یو تنبید و اعلان دے دا محکن ویب دا کافران چکم خیاری تعلیم یافتای کہ انگریزانی کہ یہودیانی کہ دا نور قومونی دی دا قرآن شریف ترجمی گوری پا انگریزی کی پا نور جبو کی دا قرآن شریف دیر صفتو نکی ور سر پکی داوی چی دا زمون پی غبر یادی دا آغا جو کرے دا نو دا قل پا خط کی دا غیر پا رہے ہو جواب شی چی نا دا پی غبر خبر ندی قل
اے پیغمبر تدوی توایا زمانہ طرفا یو انسان چی او خبر کئی نو زان تا دا نوی چی تو وایا او چی ما خبر شروع کولا ما خو زان تا نوی چی تو وایا مولا بادنا ما تا خبر چی وای چی وایا نو کدا دا پیغمبر کلام نینا پیغمبر با رو اللہ باویلیو نحو قل دلتا دا پل جینا دا ویلی کی گی چی وایا پیغمبر نو پخ پلا ریتا جواب شو اتومیٹک چی نا دا دا خبر ندی قل تو وایا پیغمبر دویتا یعنی تا تا دا بیانا پل سوکای نو دا دی غشبی وسوسی پکی پخ پلا ختمی گی دا خودے لوی صفت دلتا احد را آگے خودے یو دے عربی کی یو تا احد امی واحد امی قتل تا خودے احد بینے نے واحد آگا یو تا وی چپا یو اعتبار سا یوی نو ورطا واحد بینے لکہ دسری یو زوی بینو دیوی لیم نن واحد ون زمان یو زوی دے یا جیب کی روپے بینو اندی در امن واحد ان ما سر یو روپے دے او حد آغا یو تاوی چی دا آغا پشان بل سوکوی نا لکه در یگی پا زرو دیرو که چر تا پخوانه رو پی تاسو منتلا من تا به فیجی در همون حد یو یا بل شکتانا که زوی وی نو زوی که بنا وی حد زکر زوی سر بل زوی مرات لیشی بل زوی مخده در پاکستانه رو پی سر بل رو پی او حد آغا زیگی جس قسم بس حالت کی دوئی نہ کر لے بل خدے نہیں شرار سے اللہ السمد بس حمد یا اللہ سمانا گرانے رہے خدر تا دا وقت پارا دا سانتیا دا پارا بس حمد مانا دا گا چی خدے پاک پیس اس کے پیس حالت کے پیس خبر کے ایسا زمانہ کی چاہتا اس قسم آجت نہ لے رہی نہ پیغمبر تا نہ ولی تا نہ بادشاہ تا نہ گدا تا نہ فقیر تا نہ لیڈر تا نہ عوام تا او دا طول مخلوق پار سکے پار حالت کی دا غلوی خدای تا محتاج دے دا اللہ و سمد دو معنی شو دا معنی دو حسی شو یو دا چاہتا اس چاہتا اس عجت نہ لے رہی دے مدا چی ہر صدق لوی خدای تا محتاج ہے نو دا رو دے خبر ہے دے چاہ تا جاتا ہے دے تا طول ہر صدق محتاج ہے دا غی بیان پا دے رستو دو صورتو نکی نو دا رو نمانا تکمیل شو ہا خدای یو دے خدای ولی یو دے دا اللہ و سمد دا غی دلیل دے خدای زکر یو دے چی خدای چاہ تا جاتا لے رہی نوری پخپلا پیدا کردی زان لسپو میں پخپلا پیدا کردی اسمانو میں پخپلا پیدا کردی حواس مکی انسانا آن وقت کے نا پیغمبرو نا بادشاو نا گدو نا محتاجو نا لیلو نا حوامو نو خدے پا ایشی کی اچھا تا جتنا دیرے نو زکا یاو دے دیم خبالے بھی که خدے کول لشکولے یو زمیدار چی زمیداری کنیش رسولے نسان لمرد یو سوداگر چی تجارت سر تنشی رسولی نزان لمرگری و گریس سرمایه دادشی صداق چی نو چی خودی ایچا تا پیس وقت کیس کس ماجت نلری نو دیم پا کی دکم دینا ولی خودی ایچا تا جت نلری نو دادی بیان پا دی رستو صورتو که دی خودی ایس کس مشارک دی دے مرگری تا محتاج ندے زکا چھے لم یلد ولم یولد ولم یکن لہو کفوا احد لم یلد خدای زوین لری خدای زوین لری نسین لری کروسین لری کودین لری پردین لری ولم یولد خدای دا چانا پیدا ندے بلار نلری نکن لری قر نکن لری اور نکن لری بل نکن لری ننوزوین سیکر و سیکر دی لری نپلار نکر خر نکور نکل لری ورم یکن لرو کفون احد نسیان لری سو چه سوک چاہت شریک کی کنا نو شریک دری قسم آتلیش
یو دکاندار سره چې بل دکاندار شریکی نو درې قسمه شرکت راتی شي یا به د دنه په سرمایه کې کمی یا به د زیات یا به برابرې څلورم پکې راتلی نشي یو لاک روپۍ ستا یو لاک زما دواړه به دکان کوو برابر دوه لکه ستا یو لاک زما ته اوچت زه کم شریکه به دکان زما یو لاک ستا شریکه به دکان کوو د دې درېو نه بهره رشته نه نو لم یلد خدای اولاد نه لري نو دا کم شریک ته اشاره شوه ځکه چې اولاد په درجه کې کم وي نو خدای د ځان نه کم شریک هم نه لري ولم یولد خدای پلار نیکه نه لري پلار نیکه په درجه کې اوچت وي نو خدای بره شریک نه لري یکن له کفوان احد نسیان لري څوک نو خدای عذاب دی چې یو دی یو ځکه دی چې چا ته حاجت نه لري ځکه چې څوک چا ته حاجت لري نو چې چا ته حاجت وي هغه درې قسمه راتلی شي یا کم یا اوچت یا برابر نو نه کم برا محتاج لیشته نه برابر شته نو ته زیات شي نه هېڅ قسمه شریک نه لري د طالبانو یو سوال دی که طالبانو هم ناست دي زمونږ د مدرسې مرګر چې لم یلد خدای اولاد نه لري ولم یولد او خدای پلار تبیین خدا پکارو چې اول په مخلوقاتو کې چې مونږ ګورو نو اول د انسان پلار نیکه وي نو بیا اولاد او نسی وي نو د هغې مناسب خدا داسې پکار وه چې داسې خدای ویلی وی لم یولد ولم یلد خدای پلار نیکه نه لري زوی نسی نه لري ځکه پلار نیکه مخکې زوی نسی خو وروسته نو خدای لوړی بیان وکړه وایي زوی نسی نه لري پلار نیکه نه لري خو داسې به ویلو چې پلار نیکه نه لري زوی نسی نه لري دا بیان والی لوړی دی لم یولد یلد ولم یولد پکارو لم یولد ولم یلد نو ما خو ورته وایي خدای پاخه پېژي خو زمونږ عالمان وایي چې دې کې دوه رازونه دي اول راز دا دی چې خدای هغه خبره مخکې ذکر کوي چې کومه همه یو قوم پکې مبتلی نو خلکو خدای له اولاد وی خو پلار نیکې ولر نه وی عیسایان عیسی علیه السلام ته د خدای زوی وایي یهودیان عزیر علیه السلام ته د خدای زوی وایي دا به تاسو لسمه پاره کې ویلي سورت توبه کې عربو ملائکو ته د خدای لوریان وی نو چا ولا لوریان ویلی چا ولا زامن وی خو نیکه پلار ولا چا نه وی نو چې په دغه مرض کې مبتلو نو خدای هغه ضروري خبره مخکې ذکر کړه لم یلد خدای هېڅ قسمه اولاد نه لري دیمه لم یلد یو دعوه ده چې دوی پکې مبتلو او خدای ختم کړه نو دلیل ولا پکارو دا لم یولد د هغې دلیل دی نو دعوه خو همیشه مخکې او دلیل وروسته یو مدعلی چې مدعی چې دعوه کوي نو اول دعوه پیش کړي بیا ترې هغه دلیل ګواه ته وغواړي نو ګواه وروسته دعوه مخکې نو لم یلد خدای اولاد نه لري دا یو دعوه وه نو که څوک دا وایي چې ولې نه لري کافران ده وایي نو خدای ورته وایي لم یولد تاسو په خپله وایي چې پلار نیکه نه لري نو چې دا منئ چې یو هستي بغیر پلار او نیکه راتلی شي نو دا ممانئ چې یو هستي زوی او لور محتاج نه دی دلیل هغه خبرې چې هغه یې مني نو چې دا منئ چې بغیر پلار هستي ده بغیر نیکه هستي ده او دا کیدی شي چې یو هستي داسې راتلی شي چې نه پلار او نیکه لري نه چې یو هستي داسې راتلی شي چې زوی او نصیب نه لري نه کافرانو ولې خدای له اولاد وایي بیا خو خدای له پلار هم وایي دا عیسایان چې ګمراه دي په دې چې دوی عیسی علیه السلام ته د خدای زوی وایي د عیسی علیه السلام په محبت کې دومره ورننوځي چې د پولې نه ورغوړي زمونږ بعضې مسلمانان هم کله د حضور مبارک په محبت کې او د عشق کې داسې ورننوځي چې کله د پولې نه ورغوړي دا ښه کار نه دی ښه د هر شي پولې دي د پولې نه به نه وړئ شریعت پولې ښې دی
ولم يلد خدای اولاد نلری زکه چی لم یولد تاسو پخپل وایه چې پلار نیکه نلری. یو پادری ته وایي چې عیسی علیه السلام له ولې خدای پلار کاه. نو هغه وایي چې تاسو مسلمانان هم وایه چې پلار یې نو نو آخر پلار یې څوک شو نو چې پلار یې نو نو خدای پلار شو. نو هغه ته وویل شو چې زناوره چې د کوم شي پلار نه وي نو پلار به یې خدای د ړندی مېښې پلار څوک دی د ړندی چرګې پلار څوک دی د ړندی غوا پلار څوک دی د ړندی انسان آدم علیه السلام پلار څوک دی. د هغه خو نه پلار وه نه مور یې وه نو چې دا منی یوه هستي بغیر پلار مور راتېږي نو دا خو ډېره ناشنا وه. بیا خو چرګې ته هم د خدای لور ووایه او غوا ته هم د خدای لور ووایه او مېښې ته هم د خدای لور ووایه زناورو نه دې پلار خدای پیدا کړی دی. دا خو ړومبی د خدای درې صفته پکې ذکر شو او دوی ته دا وښولی شو چې خدای یو حقیقت دی ګورې خدای یو دی خدای هېچا ته حاجت نه لري خدای د شریک نه پاک دی د اولاد نه پاک دی. دا ړومبی خبره وه چې په دې صورت کې راغله. دویمه خبره یو دی کم یونس چې خدای نه مني د سره روس او د روس مرګري دویم عیسایان دي چې هغې درې خدایان مني او عیسی علیه السلام ته د خدای زوی وایي. دریم یهود دي چې هغې عزیر علیه السلام ته د خدای زوی وایي. څلورم هندوان دي چې هغې د دریو خدایانو نه درې دېرش کروړو پورې خدایان مني. یو ځل هندوستان او پاکستان چې یانو جدا شوې نو مسلمانانو شمېره وه اته کروړه او د هندوانو وه دویش کروړه په متحده ملک کې او د هندوانو خدایان درې دېرش کروړه نو د یو هندو په سر یو نیم خدای رسېده د خدایانو شمېرې دا د هغې په عقیده کې د مخلوق نه زیات داسې شی نشته چې هغې خدای کړی نه. دا څو مذهبه شو څلور پنځه مجوسیان دا قرآن شریف کې ذکر دی. مجوسیان په خدایان مني یو ته هرمن وایي او بل ته یاستان یو د خیر پیدا کوونکي دی یو د شر پیدا کوونکي. شپږم چې قرآن شریف کې ذکر دی صحابین ستاره پرست ابراهیم علیه السلام هغې ته خدای رالیږلو هغې ستورو ته خدایان وایي او د ستورو په نوم یې بیا بوتان جوړ کړو. خدای د دې شپږو واړو مذهب چې د غټ قومونو په دنیا کې دا سیکان دوستو راغلي دي. سیکان خو پنځه سوه کاله شو تقریبا مخکې نو د هغه شپږو واړو مذهبونه اسلام جدا کوي په څه کې. اول دا وایي چې خدای یو حقیقت دی په اسلام کې. روسیانو باندې خدای رد وکړ. روسیان وایي خدای نشته دا خو یو بو دی دا ښځې چې ماشومان یاری که نه چې جاړي وي چپ شه بو به راشي بو خو څه شی نه دی وایي خدای نشته. دا خو یې امریکي او د مالدارو خلکو د قومونو د یارولو دپاره د خدای تصور په خلکو کې روښ کې دی چې د چا په ښځه مه ورځه د چا په ځمکه مه ورځه د چا په دکان مه ورځه د چا په باغ مه ورځه خدای شته او دوزخ شته هغه د دوزخ ته ګورې واچې وایي. دا د مالدارانو د خپل مال و دولت د حفاظت دپاره د خدای تصور وخت کې دا زناور وایي. او دا پیغمبرانو عالمان وایي دا د مالدارو ایجنټان دي. خدای اسلام د تاریخ غوږونه هم د هغه خبرې نشي اورېدلې.
نو عقل دفار خدای دزر آئے ذکر کری دی پا قرآن شرف یو در دلائل انفسی وی بل در دلائل افاقی اول خدای برتوی زان تو گورا او فی انفسکم افلا تبصرون ستارا زان دا خدای دا پی جندوری او وی کتاب دیکتا او لست دا شپی ٹماتر اخری گازر اخری تیپر اخری مولے اخری وخا دارے اخری سار وقتی بار تکین پا گنو کی چه خر تے ٹوک نشی والے پا خیٹا کتے لار جوڑے شو وینا جوڑا شو میتیاز جوڑے شو نور خبر جوڑے شو دا دی نظام نا خبر ہے ناستا پا خیٹا کتا مشین دی چا جوڑا کرے را دا وقت مشین دی دا وقت ازمائی نا دے پلار جوڑا کرے را پلار خستا پشان نسواری دے ٹوکا ٹوکا گئی نا دے مور جوڑا کرے را نا تے خبر دی نا چا جوڑ کرے تو پا دستر بنی دل کے دا دستر بنا خبر ہے سو پر دی اور لدل سنگا کو اور بستر کی دی شیر آتا یوال اخکاری فکار دا چی دور آتا اخکاری بای نیچی ہو لگے خود بمو اخکاری دا چا کاری گری دا خدا یوی من آیاتی ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیها وجعل بینکم مودتا ورحمة ذلك الآيات بقوم يتفكرون یو کور کیا دکھو جنے بھی بڑا رو رو کور با یو پلارا مور نا پیدا دی پا یو لاؤن گٹی گی پا یو سکڑک گٹی گی یو ساک اوٹی پر خوری پا یو انگن کلو بھی کئی الگ جدا دی خز جدا را دا الگ دا سر نخپو پر نظام یو شان دے او دا جنے بل شان دے دا جنے دماغ 50 گرام کم دی دا سلینا آواز کم دے رنگ کم دے طاقت کم دے عقل کم دے پوئے کم آرہ دا کڑی چاہ دی پلار کڑی دی نا مور کڑی دی نا پلار پزوی گواری کی گی بے لور آمور بلور گواری کی گی بے زوی پلار خستا گواری کی گی با تور امورونا بای اریو بجدا جی دی دا چاہ کار دی که پلار جوڑو لے کچھ سنگے جوڑو لے اکشان بجوڑے دی یو لبار چی چاڑ جوڑے کچھ چاڑ جوڑے دا آئین چاڑ جوڑے گی دا سنہ چی جوڑے چاڑو کرپ دا آئین لور جوڑشی یا یو ساڑی ریڑ جوڑے کرپ دا آئین ٹرک جوڑشی آخو کی دینشی دا دا چا کار گیری دا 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 غلی خلین نو اتزان تاو گونو دیرونو خویند تاو گونو بے ورطا خلے ہوئی فاعترفون تو گورا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنهار والفلک اللتی تجری فی البحر بما ينفع الناس یو آیات کیا تد دلیل خلے ہوئی وفی الارض قطع متجاورات وجنات من عناب وزرع ونخیل سنوان وغیر سنوان یسقى بماء واحد ونفضل بعض على بعض فی الاکل ان فی ذلک الآیات لقوم یفرون پا یو زمکه تاسو گنیم کاره او مرچکیم گنی خوب ده او مرچکیم تریخ ده دا دا چه کار ده دا ستاسو لیدر آگلی از آمتا جی پختون پختون بای او که ستاسو لیدر خدا آگلی او که بادشاہ آگلی ده او که امریکر آگلی ده او که روس آگلی ده چی دا گنی خوب کرده او مرچکیم تریخ کرده دا دا چه کاری گری ده زمکا یوانا او با یو دی مر پی یو شانتی سپومی پی یو شانتی یو با کیانا والا دانی غنڈی مندی تک شنیدی او غط رکھا او خواتا بی انگور والا ری داغی دانی شنیدی او خوگیدی تا کار دا چاره یو گلاب تو گورا یو با یو شانتی بل بل شانتی پانا شنالا او دکی شندی او گلی سور دی نا دا چا کاری دیری دا زمون یو عالم و ناس تا یو بادشاہ تی تپوس گئی امام مالک سے اور تپوس کہ ان کی تحارون و رشید تی وی قربان ما تا دا خدے دا ہستے سے نخو خواہ نو دا سی نمو دربار وی دا مخامق صدی وی دا گلاب بوٹے دے وی دا گلی سنگری وی سور دے وی پانی سنگری وی شنی دے وی ڈانی سنگری دے وی دا سور کئی ایسو کئی ایسو کئی ایسو کدا او بو کار بی او بو خطول یو بوٹی تا یو شان دی کدا نور کاری نور پی یو شان لگی
که سپومه کاری سپومه پیو شانتا، که هوا کاری هوا پیو شانتا، دا فرق پا کسو که دا فرق ذات تی چه دا خپل اختیار او دا ارادی خواهن دی، یو شی پا کسو که بل پا کشی بکه، یو که خوشبویشتا و بل کنشتا. دا دینا میر دلیل واره بل دیا که دا بو یو عالم ناس یو سالی دی تپوس که ایمان تا دا خدای سر دلیلو خواه چه خدای هست مخامخ دا توت کنه والا را ویدا سشی دی ویدا توت دی ویدا ونده پنده پکی سی دی ویدا پانه دی ویتان دا تپوس کم چه دا پانه سو سی دونا پوری دا پانه دا ریخمو چنجی خورینو ریخم تی جوری دا شاعت مچه خورینو شاعت تی جوری چیرلے خورینو پچی تی جوڑی اسے خورینو مشک تی جوڑی پانا یاوانو مختلف سنزونا دا دا چاکاری گری دا سوک کتوے چی دا مچ دا چیرلے خیٹا جدا دا دا اسے جدا دا دا مچے جدا دا دا چیر دا جدا دا نو دے خیٹو کی فرق شا پیدا کرے دا دا رخنے کاری دا مولی اپل عالم نا چاہتا پوسکا ما تا دخده هستیو خیر ویتا چرتا دسپینو زرو یو قلالی دلی را دسپینو زرو خلالا او دسرو ندکر داس خلالا چی ور پکی نیشت چون دی پکی نیشت حوا نور رسی پده قلال یو مارغ کینی یو دویش را دی پس دی قلالا تنگور کی اگا قلالو چوی او دا غین مزیدار چرگولی رو اکھلا پی جنے اگے سوک ورطا ہاوئی سوک ورطا اویا وئی دا اگے اب چرتا کرتے گا دی چرگی تدا چا چا خوندلی رچی دا دی اگے دو تپکینا او شل لگے پس چون جاون رہے ادا مزی دا چرگولی رونے دا دا چا کاری گری دو ای دا دا آگا زیفتا قسم دی نستاس دی دو دا پل دا غنا خبر دے نستاس بارشا خبر دے نستاس امریکا خبر ده نروس خبر ده دا نظام دا چاد فده وی سب اسم ربک العالی الذی خلق فسوا والذی قدر فهدا قدر الانعام و هداها لمراتها دا ساروی و دا مرغان دا سو جوڑه او دیت دا جن چل چا خودلی یو چنچن و چنچن یو دیش جال بجوڑه دا دیس کل کی سبق ویلی سو لشات مچوتا دورا وَوْحَا رَبُّكَ إِلَى النَّحَلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا لشات مچوتا دا چل چاقاو دلے دا سی گبین جوڑ کی مصدر درے شد عاری او سور مصدر شپا شپا گوٹھئی پاکی دا چل ورد چاقاو دلے قسم لنزن جنوبی افریقی نتلو دا وارا مرحان سنی دا براد درنگ چی خلقی ساتھ دال تا دی طول اچھا چونی نشتا طول دا فرق مار غیر دا دی عجیب سوری دا جالے دا دے سمرا چونو کی دا سانگ راز برمدی سانگ سر پوری بجال جوڑی او جوڑی یہ نارینا زنانا بورتا ناس تی کدا غیف طبیعت غسول برا جال برابر بخ مخفا خا کہ طبیعت کی فرق ہون بس دیگو برد جوڑی جال جوڑی پا ناریناو دی دا سی جال جوڑا کی چه حیران بش پا ہندوستان تا زلتنے دا سی مرغیل یو جال بجوڑا کی ای که بسولت پنزلت سوڑی پا یو جالا که دیده گولا دیده حوالا دیده درسماتی دا داده ناریناو دا زنانو دا یو دیکی دو دا دیده بچو دا دیده فلانکی دا دیده فلانکی دا اقل بده حیران شی چه خلای دا دیده دا جل چه خود دا نو دیده دلائل افاقی وی دا خدای دا هسته نخی نو هو خدای یو حقیقت دی نو کم یونس چې څه وایي دا دروغ وایي نو اسلام په دې جدا دی چې دې کې خدای منل د عیسایانو رب په کې راغی چې عیسایان خدای له اولاد دی عیسا دی نو لم یعنې د یهودیانو رب په کې راغی چې خدای اولاد نه لري د هندوانو رب په کې راغی چې خدای شریک نه لري خدای چاته عجب نه لري خدای یو دی نو مجوسیان چې دوی دا ای خبره غلط
تابعین چې ستورو ته خدای وایي د هغې خبره غلطه، عیسایان چې عیسی علیه السلام ته د خدای زوی وایي د هغې خبره غلطه، یهودیان چې عزیر علیه السلام ته د خدای زوی وایي د هغې خبره غلطه. اسلام په دې جدا دی چې اسلام کې خدای منل شته، خدای یو ګڼل دی، خدای بې اولاده ګڼل دی، خدای د هر قسم شریک نه پاک ګڼل دی. نو داسې ښکلې خبرې پکې راغلې. دا دریمه خبره شوه په قلهو کې. دریمه خبره دې وخت کې چې کوم عالم په مصیبت کې دی، خصوصا عالم اسلام، د هغې د حل اصولو ته خدای اشاره کوي. څوک څوک بي بي او کتاب دې حاضر العالم الاسلام اغوي یو دل می سوچ کو او دم دا چې د مسلمانانو شمیر دی وخت کې د دنیا د ټولو قومونو نه زیات یو ار 15 کروڑ آبادی ده زمونږ. عیسایان کم دي، چینیان کم دي، روسیان کم دي، هندوان کم دي، د دې شمیر یو ار 100 کروڑو ته وي، یو ار 15 کروڑ آبادی ده مسلمانانو، اوه 50 حکومت زمونږ ده، یو قوم هم نشته د عیسایانو شپږ 50، او د هندوانو یو حکومت، د اسرائیل یهودیانو یو حکومت، د چین یو حکومت، او ملکونه هم د دنیا مینځ کې دي که نقشه مکتله. امریکا په بل طرف ده، هندوستان نه نه نور خاته ته دی، چین نه نه نور خاته ته دی، یورپي ملکونه مغرب ته دي. د دنیا مینځ د مسلمانانو سره دی، او مینځ ګوره ډېره هم ده، ځکه مینځ ملک مانې چې لارې راغلي هغه بندولې شي، دریابي لارې، هوایي لارې، دریابي خطرناکې لارې د مسلمانانو په ملک کې. باب المندب یو دوه بړې اتمه یو ځای د یمن سره او د لنجبان هغه د مسلمانانو سره، میرې خیر ته د دنیا کنجي وایي هغه د مسلمانانو سره، مغربي نیوګنې سره یو آبي ګزرګاه دی هغه مسلمانانو سره. زمون مسلمان پیدایشي او د دین په اعتبار مجاهد د جهاد زمون د دین سره، زمون مسلمان په اوچه کې جنګېدی شي، په دریاب کې جنګېدی شي، په شګو کې جنګېدی شي، په غر کې جنګېدی شي، په هوا کې جنګېدی شي، لاندې جنګېدی شي. نو معدنیات عام د مسلمانانو په ملک کې یوازې 19% تیل صرف سعودي عرب سره دی، یعنی د دنیا 15 حصه تیل یوازې یو ملک سره زمونږ. نو تیل زمونږ سره، کویله زمونږ سره، ربر زمونږ سره، سره زر زمونږ سره، شمیرم زیات ملکونه ما هم لارې زمونږ په لاس کې، او د ټولو نه خوار زار زګوني په هم اخته مسلمان دی. دا ولې یو یهود ملک ته دیالس ملکه د عربو تیری، یو هندوستان پاکستان تیری، او جګړه چې ده د مسلمان او د کافر په منځ کې، د مسلمان پکې کمزور، کشمیر کې جګړه د مسلمان پکې کمزور، فلسطین کې جګړه د مسلمان پکې کمزور، قبرص کې جګړه د عیسایانو او ترکیانو ترک پکې کمزور، نیپال کې جګړه د مسلمان پرتګالیانو او د مسلمانانو دې خوا د افریقۍ والا دی پکې کمزور، په سومالی کې جګړه د آرټیریا او د حبشې حبشه پکې غالبه او آرټیریا هم کمزور، افغانستان دې د مسلمانانو پکې جګړه، عیسایانو خپل کور کې نه جګړه شته، نه د هندوانو په خپل کور کې جګړه شته، نه د یهودیانو خپل کور کې جګړه شته، او که بل چا سره ده نو په خپله پکې ضرور دی غالب دی، مسلمان پکې کمزور دی. دا ولې نو شکیب ارسلان وایي سوچ میں کو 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 جڑا ادې جڑا چودش چودشم حضرت ابو بکر صدیق نے خوب کی رضی اللہ تعالی عنہ. ابو بکر پس مثل دے اے رد رد تم ولا ابا بکر اللہ دے سے دا فتنہ دا ولا ابو بکر ولی شخصیت کی سے دا ختم. یہ غم خوب کیوں
ویدا چه سمی پا تصورات دامی آغتا پا پلیس قربان دا پا مونگا سچر چویلے یا اگر آتوی دی مسلمانانو پا خپل کتاب عمل پر اخیر ذکر دیر آتوی کتاب پڑیر وی شیرے کدا قرآن شریف پا یوگرن کی صورت کل ہو بانے عملو کبا صورت اخلاص بے مخلع عزت پر بس دقیر آتوی را پاسد اللہ خوب سوچ میں کہو چی پا دی صورت کی سری چی دا دا مسلمانانو عزت پا دوبارہ ذریعہ جس نو دیکھ لقوی دری صفت ہے کہ دری صفت مسلمان نمونہ جوڑا شد اخدائی دا صفات تخلقو بی اخلاق اللہ اخدائی دا صفت مظہر جوڑ شد نو دل بخدائی ازت ورد وی اول خدائی صفت ذکر شیوی ری اللہ واحد خدائی یو ری جسو پوری مسلمانان یو شیوی نی دی بوائی تکل زد یو ورو کی طالب حیثیت ملنا وما تدا معلوم علا اسلام دا یو خلافت قائل ہے دا دیم خلافت آنگا وقت علماء جائز کرده ده چه ملک دمر الویش یو خلیفه سنبالو لینش اوش را امریکن یو کم پندوس ریاست سنباله او زبر اعظم آیا مسلمان حکومت نیشی کنه دا مسلمان دا موجوده بادشان دا دا شرع خلاف که زمان وصوی دا طول می رخبون ترد او سمندر که می یو اوتن که بندون او سے اٹھل بند والے جوڑ کے اسے خورے اس کے دن آؤ اتن بارا تو بھی نکلا خدا آور بیام کیوئی دن آور خلا کلا گورنرانو پہ حیثیت پلو علاقو کیوئی او خلیفے یو کہ بیام دا سنچے کو لکھپل بات چیئی خوش سیاست یووی خبر یووی دشمن تا یووی غیرت پی پکی پا دین نو قسم دے که امریکا دا مو مخی تاو درے دلے ہو آئی برا تا کودا راہ کلا آوروز برا تاو درے و زمان اسلامی ملکونا دا امریکی غلاما سب درو غلاما نو سب یلی نو اول مصیبت دا منگا دانے چی اللہ واحد منگا غیر والی نشتا دهم دقده صفت تی اللہ اسلامان خدای چه اتاجت ندر مسلمانان چی سو پوری پا کل خونی بری دل پا سینس کی پا ٹکنالوجی کی پا هنر کی پا مصنوعات او زارا غنم شیاری سمندر پا روزی جیو سکس لیا رای نو دا سوالگیری قوم ایسر تی فجبہ کے محتاج ہے فمعاشرہ کے محتاج ہے فلوڑے کے محتاج ہے فاسلحہ کے محتاج ہے سمدیت راکستان خدا جی پاکستان ناصر کمی طاقت شد کنی مخ کے یو اسلامی ملک سرہ نہیں یو یہود سرہ دو پاندرو سے تمہل ایسا بمونا دول عرب تیری ذکر ہر خارت ہے یو مقامک لگو لگو اوی چی ماتا باقی زبی مخیطا ما یهودی چی مسلمان سر یودیش اگر اگر قتل فکر کشدی بسنگ وجنا نو مسلمان من دا پاکستان کی گوه انگریزی تا مختاجه علیکا دا دنیا ارخان خفل جبا کی تا سپنا دینی بکی چیل زمو خواتا دی خفل جبا دی چینی ایران زمو خواتا دی جبا دی ایرانی فارسی چی چرتا نیست ہندوستان کے خپل جبا دا ہندی بنگلہ دیش من سر پینزیش کالو چی جدا شنو جن حالتر دا غلی خپل بنگلیزیشی نا زندور دا لطلے چرتا بانگریزی پا کپا دکان منوینی چلی تی صرف چی ہوای علی نو دینو باری او بورڈ لگے دا ویلکم ٹو سیٹی آف مار دا خاریو دا جماعتون و خارتا سو تا سلام پشاما دے انگریزی پا نوینی افغانستان دمو فات دے افغان پختو خپل جبا فرانس کی خپل جبا روس کی خپل جبا ہر قوم خپل جبا کی ترقی کی من پا پردی لی ران باندے خریصا رو انگریزی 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 شیخان صوفیا دمرا غلط پن بے والی کی تین کٹے مسلمتی نوڑی او دو دنو تا
تقریبات و کارونا پانگریزے کتاب تک مطلب بلی کی نمطلی دا مطلی پانگریزے کی لکھا لیکن زناور بچو والے مطلی پانگریزے کی لکھا ویدہ چرتا دا برطانی شہزادگان چرا شکی آئی دا پناران کی تکلیف میں ادا اخبر شہزادگان دکھا گوری دا دنیا یو قوم پا پردے جبا کی ترقی نشکولے زکر سور لسکان پور خبتا سپیلنگونا لاؤتے جبا بیزدکے نعبیب طاقت پاگئے سب کیا کم مخصیص کرنے بسیز دکی دا دنیا ہر قوم پردی علمون اقبل جبو ترارو لیجن آسانہ کرنے دا چین تلان سے ہر سر انجینئر دے اور سر ایسے انسان اور سر ایسے کچراتی سر دے زکری دا زیر آم خور ہے افغانستان کے میڈیکل پا پختو کی وجہ اور داغی ڈگری زمون دا پاکستان دا ڈگری اینم چھتا دا بارکو دے دنیا منی او زمون دا پاکستان غنمان ناوالی نمون پا جبا کی مفتاد پا معاشرہ کی مفتاد پا خانون کی مفتاد پا ناستا والانا کی مفتاد سوال گیری نو دا سوال نو زخت مرارت اللہ شاہی ترن فلب فا زخت مرارت اللہ شاہی ترن فما تعمل امر من السوالی دا سوال نزیاد پیرشی نشت نمون سوالیه مال سمدیت را کنیش نواله زین پا خلو خو والا را درین لم یلد ولم یولد ولم یکل له کفوان احد خدای چا سر جنسی علاقه نلری ندر چا زیده ندر چا فلار ده ندر چا نیچه ده کلی پوری چه قومونو کی دی چه دا پختون ده دا پنجابه ده دا فارسی بانده دا پختون ده دا عربی دی دا عجمی دی نو دی با وال خوری تک تجبه دا شناخت ذریعه نا و دا جدائه ذریعه نا چه سب صبایی نفرتون افرج دا بازی نگران دا دا اسلام دشمنان تو پنجابیت پنجابی کا افرج تو پختونیت پختون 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 سوبر سچی اوپر سکا مال لے پاکی پختون پختون آواز سز مکم فتح کرے رہا ملک مغشتے سچے موقع نوچے سوک دا خبر کئے دا نقصان نہ سکے سچے پختون کی نو پختون دے پختون کی تو شاکو نہ دی دا مامن دی دا کاکر دی دا چک دے دی دا یوسف دے دی دا محمد دے دی دا بسو کیوں دے دی دے پا یو قوم کی دا شاخن دی دا نمداب دی دا مولا دی دا لوار دی دا زمیدار دی دا ارباب دی دا بسو کیوں دے گئی کدا دروازه لیکو لوگا نا به اسلام رشتا پا یو کلی عقیده نا چه سوک ما سر زمان خده منی او سوک ما سر زمان رسول منی سوک ما سر زمان دین منی از ما دا سر گل دی و رور میدی که پا چین کیو سیگی او که پا ماچین کیو که پا عربو کیو که پا آجم او که تور دو که سپین دی او چه ما سر عقیده خده ما سر نمانی پا کور که را سر و سیگی خو خده نمانی خده پوری توخی کنی رسول علیہ السلام پورا ٹوکی کئی شریعت پورا ٹوکی کئی ملا پورا ٹوکی کئی دن پورا خان دی دا دمار ہوگا لے قومون اخو پا نکریاتی یو دیکھی دی پا جب انہ جو گاتی دی دا جب انہ مثال خدا راسا اخبیر یو آنا را نو پا دیر صورت کی یو سوان دی در ساتو ذہن کے ورا لی و جی خفا نشی سوان داری چی قرآن شریف خمون منو الحمدللہ عمالا بکی نشتا کافران خدا سر منی نا انگریزی نمانی یهودی نمانی اندی نمانی روسی نمانی اگه پا مزو کی دی سو کی نمانی او چه سو کی منی خو عمل کی کم زوری دا نو لرگی پا مو پا سر خدا رابش کن ناوالی ناسوال رو لگو دا اقیلا با چی دا دون جهان کافران چرا جمشی نا مسلمان یو اختتم نرسی و دا اوالا و تقول ذکر فرو چه دو خده تا پیغمبر منم تا شریعت منم دو خده سر وعده کرده و بین پوره که دی دا خده فتوسته که عقل ده و بین پوره که دا دا خده خپل شوه ده و بین یار سره پردی ورو کی نه وای خپل ورو کی نه یو تپه ورو باسي زره
نو دا خپل د دې وجه نه وایي چې کوم دی دنیش نه په دې خپل خطا کېږي چې ته ولې مسلمان د خدای دوست دی، د خدای ولي، د خدای نږدې دی، خدای ته ګران دی. نو خدای د مسلمان داسې مثال دی لکه د وړکې مجرم دا د جومات نه چې څپلۍ پټې شي یا بلس کې وباسي دا پوډري، نو د کلي خلک یې مو وایي ته یې مو وایي تانېدار خوش، او دا کافر چې دي او بدماش دی چې لس سړي ولیکړي او لوی لوی بریدي د بډګیو بدماش، هغه ته د کلي څوک هم څه نه شوي دی، بیان هم تیارېږي، تانېدار هم ورته څه نه وایي، تاڼکې ورته تانېدار کورسې پرېږدي او دا کور نه ولا نجونې ډوډۍ دي او کله کې ملاقات کوي. نو دا د جومات د څپلو ال وال خوري او دا بدماش ته بډه ډېر بریتو دوی ور نه پرېږده، ولې دا راسته کې څه ده راستداري رو چې تاڼه دا وایي دا خو هوکړي مجرم دی، نه ته ټول تعلق زما د تاڼۍ پورې ویدي مخکې نه دي، نه های کورټ ته ځي نه سترنکورټ ته ځي، نه دې عمرې خیر کېږي نه پانسي کېږي په چرګ او په بلکو سر لکھ لکھ نہ تاندار خوش اور کلی خلق یہ خوش اور بدماش تاندار ہوئی دن کے خطرناک دیکھ بہ مخ کی ہائی کورٹ سپریم کورٹ تک دیکھ بھیا پان سکی یا بمر کی درد کے زمانے اختیار نوار ہے دکشان مسلمان مڑ کے مجرم دے دے تو دنیا کے وال تکور پر دے چل کر دے گل بجمات بدل کی نہ گل اور خلق ہی ہوں میں دا چھوڑیاں دا عیسائیاں چھوڑیاں بھی رکھو چھوڑیاں نے پکان ہوئی نمبان پکان ہوئی یہودیاں نے دنیا کی پہ تکلیف را دیا دنیا سجن المومن و جنت الکافر او کافر یو غد بدماش دا غم اللہ رست یو ری جیل لی عدالت را روان میں چاہیے تا قیامت کوئی عمر قیفی با دا مسلمان دا سے میں سان دے گا مخ باندې چې لاړې پروت یا نسواري سړي نسواره چولې په دې ګیرې رابېږي، نو دې په ګرم اوبو دابېږي په صابونې پاکۍ په تولیې پاکۍ په وینکې ګوري، ځکه مخ ښکلې شوې نو په دې معمولي دا هم به دې ښکاري. او د کافر مثال دی چې ته که چېتره تا په نسوارو کېښوله یا په ښځو کېښوله، نو هغه څوک په ګرم اوبو نه وینځي، نه یې په صابون وینځي، نه یې په تولیه پاکۍ، نو ورته په وینه کې ګوري. وایي چې تا دغه شان مسلمان خدای د ټول جهان لپاره د هدایت لپاره رالېږل، وکذلک جعلناکم امتاً وسطاً لتکونوا شهداء علی الناس، ته به خلکو ته هدایت خیر دناوره. نو ستا مثال خو د مخ دې څه نمونه، نو دا مخ چې خراب شي نو دوی په ګرم اوبو وینځل غواړي. دغه شان مسلمان خدای د هدایت لپاره پیدا کړو، دوی په خپله دناوره شو، نو خدای په دنیا کې تکلیف راوړي. یدا نبی پتری کو بند چیزان جوڑوی پجنت کی با اللہ ورتا مکان جوڑوی پجنت کی با اللہ ورتا مکان